السلام علیکم. په ټوله دنیا کې چې احتجاج کیږي نو د هغې مقصد دا وي چې په حکومت یا په ادارو پریشر واچي چې د احتجاج والا خلکو مطالبات ومني. پاکستان کې ډېر عجیبه کار دی چې احتجاج نه مخکې حکومت او اسټیبلیشمنټ دومره په پریشر کې راغلي دي چې د احتجاج والا هغه کار یې ډېر اسان کو او 2 ورځې مخکې پوره ملک بند کو. او یو طرف ته وایي چې هیڅ چاته به دا اجازت نه ورکوو چې لارې بندې کړي او په خپله یې هر څه بند کړه. 6 موټروې د پاکستان په تاریخ کې په اول ځل په یو ځای بندې شوې. اسلام آباد نه بالکل کنټینرستان جوړ کړی د پنجاب او اسلام آباد ملاودلو چې کم پولونه دي هغه ټول بند کړي دي. په اسلام آباد کې هاسټلې خالی کړي، ګیسټ هاوس یې خالی کړي او هاسټلې چې خالی کړي نو خلکو ته وایي چې اوزه سټوډنټانو ته په زرګونو سټوډنټان دي، بل طرف ته ورته اډې فیض آباد ټولې سیل کړي، ترانسپورټ هم نشي تللی. او ما وکتو ویډیوز چې خلک سټوډنټان په اډو کې در بدر روان دي چې د هاسټلو نه وویستو، ترانسپورټ هم اډې بندې دي، لارې هم بندې دي، مونږ به چېرته ځو؟ مونږ خو ریاست وایي چې دشمن بچو باندې به سبق وایو، خو خپل بچي مو د هاسټلو نه راوویسته او په روډونو باندې در بدر دي. په اسلام آباد کې به یا څوک پیژني یا به نه پیژني، چېرته به ځي، هوټل هم بندې دي، خوري به څه. خو دا ولې کوي؟ دا ولې کوي؟ په دې کوي چې دا حکومت په فارم 47 په جعلي طریقې سره ناست دی او ډېر ګبراو دی. او د احتجاج والا خلکو د عمران خان کار هغوی 90% آسان کو، په خپل ټول ملک بند کړی دی. بل طرف ته محسن نقوي صاحب ویلي دي چې په خپلو علاقو کې احتجاج کوي، اسلام آباد ته تاسو ولې راځئ؟ نو د ډي جي صاحب DG SPR بیان ما ته رایاد شو چې دا پښتنو ته دا وسایل په جهیز کې نه دي میلاو شوي. نو سړی سوال کوي چې ولې د اسلام آباد دوی ته په جهیز کې میلاو شوي دي چې صرف دوی وپکي او نور خلک به د پاکستان نه نشي راتلی. نو ډېر عجیبه صورتحال دی. دین اندازه وکړه چې یو سړی کم په قید کې دی، هغه دا ټول حکومت دی وخت کې ټول ملک په قید کې اچولی دی چې د حکومت او ادارو د خپل نااهلۍ د لاسه ټول عوام په عذاب کې کړی دی. څوک به ایرپورټ ته ځي، لارې ورته بندې دي، څوک به مریض هسپتال ته بوځي، لارې ورته بندې دي، څوک به مړی خښوي، لارې ورته بندې دي. پرون د لاهور کې یو سړي خپله مور ګرځوله او لارې بندې وي چې قبرستان ته یې بوتلی وي. نو 6 ګنټې غریب هغه په امبولینس کې په در بدر ګرځېدو. او یو ویډیو راله چې موټروی بنده ده او یو ماشوم هسپتال ته بوځي او اجازت نه ورکوي او هغه د پلار په لاسو کې ساه ورکړه. نو د دې ټول ظلمونو چې دي دا په لوح محفوظ کې لیکلي کېږي، دا به د دوی نه الله پاک د دې بدللی چې د چا ډېر ازار کړی. دوی وایي جوړ د عوامو څخه دا تکلیفات به ورکو نو موږ به کامیاب شو. عوام ستاسو نه نفرت کوي او دا نفرت ټول بدقسمتی نه اوس خلک دا ګڼي چې دا هر څه حکومت کوي دا د اسټیبلیشمنټ د مرضۍ نه بغیر نه کوي. نو د عوامو د نفرت مخه چې دا هغه اسټیبلیشمنټ ته ده. زمونږ 70 سال مینه وه د فوج سره، خو بدقسمتی نه د غلطو پالیسیانو د وجې اوس د عوام او په ادارو کې ډېر لوی درار راغلی. اوس هم کوڅو نه دي شوي. ته د عوامو حقیقي نمایندګانو له اختیار ورکړي، د سیاست نه سایډ ته شي، خپل سیکیورټي ته توجه ورکړي شي، نو ملک به هم په امن شي، ګل ګلزار به شي، عوامي نمایندګانو ته به خپل اختیار او اقتدار میلاو شي، نو ملک به روان شي. کو یو کس ګڼي چې دغسې ډنډې په زور ملک چلیږي نو بزنسمینان ټول لاړه. ته څومره وګوره د IPPs هغه اګریمنټ د ټوپک په زور کړی دی، نو هغه بزنسمینان ټول د ملک ووتل ځکه چې هغوی وایي چې سبا دغسې موږ سره نور هم څه کیدی شي، زموږ د فیملي سره کیدی شي. نو په داسې حالات کې به څوک په دې ملک کې انویسټمنټ کوي؟ دا خو تاسو دا ملک ان د لانګ رن تباهۍ ته بوځئ او دومره لاندې ملک وغورځېدو چې په راروان 10 کاله کې دا ځای له نه راځي. IT انډسټري مو تباه کړه، انټرنیټ بند دی، سوشل میډیا باندې پابندیانې دي، فایروال یې لګولي دي، اوازونه دباوي. نو د دې نه پس به څوک دلته کې ژوند تېري؟ زمونږ خو
محب وطن خلک یو زموږ سره دی وخت کې نه د ملک کې د اوسېدو پیسې شته او نه ملک نه د تښتېدو پیسې شته موږ له دا ملک جهنم کو دوی خو به خپل جنتونو ته لاړ شي څوک به پیرس ته لاړ شي څوک به انګلینډ ته لاړ شي څوک به بیلجیم جزیرو له لاړ شي موږ دلته کې ناست یو نو د خدای دپاره د ریټایرمنټ نه پس ځای یا د اقتدار د وزارتونو نه پس ځای نن لاړ شئ چې موږ دپاره خو دا ملک وزګار پاتې شي که نه ستاسو څه خیال دی سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته